السلام علیکم د سایبر پښتو لترفه د لو اختر خوشالۍ د نړۍ ټولو مسلمانانو ته د غړ له کومه مبارکه وایم. قرباني مو قبول شه. هیله د خوشاله ورین غټ اختر ولرې. په دغه غټ اختر کې مو خپل بې ځایه غرور، عقدې، زدونه، کینې، ګیلې او ټول نور منفي شیان هم قرباني کړئ. الله تعالی دې د ټولو عبادات، قرباني او صدقې قبول کړي. خواخوا خوشحاله اختر ولرئ.